Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. Welcome to my YouTube channel Learn with Miftah. जी previous class کې چې مونږه سنټریول چې دی هغه باندې مونږ بحث کړو. سنټریول څه ته وایي دغه شانتي د هغې سټرکچر هم مونږ ویلو او ننني لیکچر کې مونږ وایو چې ویکیول څه ته وایي دغه شانتي ویکیول په پلانټ سیل کې څنګه وي دغه شانتي بیا په انیمل سیل کې ویکیول څنګه وي. صحیح ده. نو فرست اف آل ویکیول چې دی Vacuole definition. Vacuole is a fluid-filled sac bounded by a single membrane organelles. Right? Fluid-filled sac bounded by a single membrane organelle. منګه چې سٹارټ کړلی دا ټول تمنګ په شریکه منګه د دې سٹارټ کول نو مخکې منګه ویلو چې organelle څه ته وایي. صحیح ده. نو organelles چې دي دا په سیل کې دنه کم ټینی لیوینګ پارټس دي نو هغې ته منګه څه وایو هغې ته منګه organelles وایو. ٹھیک ده. نو fluid filled sac bounded by a single membrane organelle called vacuole. ٹھیک شو. هغې ته منګ څه وایو vacuole ورته وایو. ښه جي. نو یاد ساتئ فار ایگزامپل که زه دلته پلانټ سیل وباسم دا زموږ سره څه شو پلانټ سیل او دا وباسم انیمل سیل. صرف تاسو ته دا هغه لږ ریویژن وشي چې پلانټ سیل کې دا به کوم ځای کې او په انیمل سیل کې دا به کوم ځای کې. صحیح شو. نو ګورئ فار ایگزامپل دا زموږ سره یو پلانټ سیل دی. یاد ساتئ کله چې د پلانټ سیل سټرکچر یا ډایګرام وباسئ نو دا به صحیح دا به داسې ریکټینګولر شیپ کې وایي. صحیح ده. او په دې منځ کې چې کوم لارج سټرکچر وي هغه به پکې اول وباسئ. زموږ سره سره دا ویکیول دی. صحیح ده. ویکیول بالکل د دې چپټر په اوله کې دا تقریبا زما خیال دی چپټر دریم لیکچر و چې په هغې کې موږ پلانټ او انیمل سیل چې دی هغه موږ ویلي وو. نو که چا هم هغه لیکچر نه کتلی نو هغې لینک چې دی زه به ډسکرپشن کې درکړم د هغه ځای نه یې وګورئ. ټیک ده. نو هله به بیا تاسو په دې ارګنیلز باندې دغه شانتې د دې په دې ډایګرام باندې په سټرکچر باندې به د هغه څه نه ډېر ښه پوه شئ. ټیک شو. دلته به جنرالي غوږو ته کېدی دلته لږ چې ویکیول چې دی دا په پلانټ سیل کې په کوم ځای کې. نو ویکیول بیسیکلي د پلانټ سیل په سنټر باندې وي او دلته په دې خوا کې دلته سره نیوکلیس وي او د نور کوم سایټوپلازم چې دی په دې کې نور سیل ارګنیلز وي. ټیک شو. وغیرہ هغې کې مایټوکانډریا کلوروپلاست وغیرہ دا په دې کې پرزنټ وي. رایبوسومز شو. صحیح ده. نو دا زموږ سره په پلانټ سیل کې دا خالص په سنټر باندې وي او د دې چې کوم ممبرین چاپېره وي دغه ممبرین ته موږ وایو ټونوپلاست. ٹھیک شو. ټونوپلاست دا به اوس دلته ډسکس کوو. او بیا اوس انیمل سیل کې وګورئ. انیمل سیل یاد ساتئ دا بالکل سرکولر وباسئ. خالص سرکولر نه خو اول شیپ کې دی دا زموږ سره انیمل سیل دی. نو په انیمل سیل کې دلته په سنټر کې زموږ سره نیوکلیس دی او دا په سیل کې په ډسپرس فارم کې پراته دي. ډسپرس فارم مطلب دا دی چې لکه یو یونټ دلته دی د ویکیول دلته بل دی دلته بل دی داسې ډېر شی ارګنیلز چې دي ډېر شی سټرکچرز چې دي هغه په سایټوپلازم کې پراته دي او لکه څنګه چې په پلانټ سیل کې یو غټ وي دغه شان په دې کې یي خو واړه واړه وي. ټیک شو. ښه جي. نو څنګه د دې دا ممبرین دی دې ته موږ ټونوپلاست وایو. اوس په موږ ډیفاین کړو ټونوپلاست څه ته وایي. واټ از ټونوپلاست. یاد ساتئ اکثر ایم سی کیوز کې راځي د ممبرین باونډډ بای ویکیول از نون ایز ډیش که نه نو په هغې کې به ټونوپلاست راځي. ټیک شو. نه څه به شي membrane bound the vacuole. Membrane bound the vacuole is called tonoplast. ٹھیک شو. is called tonoplast. okay. مطلب هر هغه ممبرین هر هغه لیر چې هغه د ویکیول نه چاپېره شوی نو دغه لیر ته موږ څه وایو دغه ممبرین ته موږ وایو ټونوپلاست. صحیح شو. دغه شانتي
په پلانټ سیل کې دا کوم لارج ویکیول چې دی نو تاسو کوېسچن به ذهن کې دا رایز کېږي چې دا لارج ویکیول په پلانټ سیل کې ولې دی نو دا اصل کې په میچیور پلانټ سیل کې کوم سیلونه چې دي میچیور وي نو په هغې کې د سمال ویکیول لکه څنګه چې په انیمل سیل کې دي دا رایوځای شي او یو زموږ سره یو لارج ویکیول جوړ کړي په میچیور پلانټ سیل کې ټیک شو دغه شانتې اوس په دې کوم فلویډ چې دی موږ دلته وایو چې فلویډ فیلډ سیک که نه دلته دا خبره مو وکړه چې فلویډ فیلډ سیک که نه نو دا فلویډ اصل کې څه شی دی نو دا فلویډ زموږ سره دا خبره یاد ساتئ دا فلویډ چې دی دا زموږ سره دی په دې کې څه دي په دې کې دی واټر دغه شانتې سالټس جیسے زموږ سره منرلز اور اسی طرح نور زموږ سره په دې کې راځي and other materials ولیکو and others materials صحیح شو and other materials نور ډېر شي materials چې دي هغه هم په دې کې راتلی شي ټیک شو واټر سالټ منرل دا پکې کامن دي دا یاد ساتئ ټیک شو د دې ویکیول فنکشن اصل کې څه دی نو فنکشن که موږ ولیکو فنکشن آف ویکیول کار څه کوي مطلب په سیل کې خو دی څنګه چې موږ د نور ارګانیلز فنکشن ووایي که نه مایټوکانډریا موږ فنکشن ووایي چې دا پاور هاوس اف د سیل دی سیل له انرژي ورکوي دغه شانتې د سایټوسکلیټن موږ ووایي چې دا سیل له شیپ ورکوي وغیره که نه نور ډېر شی فنکشنز دي د سینټریول چې دی موږ وایي په سیل ډیویژن کې هیلپ کوي نو دغه شانتې د ویکیول فنکشن چې دی هغه څه دی نو ویکیول بیسیکلي یاد ساتئ ویکیول د ټول نه اولنی فنکشن it pushes other material ولی کو بیا به explain کو صحیح ہے it pushes the other material towards cell wall towards cell membrane or cell wall towards cell membrane یا سیل وال بولی کو په پلانټ سیل کې اصل کې سیل وال وي او پای کې ویکیول غټ وي د هغې د وجې نه دا نور میټیریل چې دا سیل وال طرف ته څه کوي پوش کوي یا سیل میمبرین طرف ته یو شی دی اینډ سیل بیکم ټرجټ او سیل زموږ سره ټرجټ شي صحیح شو مطلب دا دی چې دا سیل وال دا ویکیول چې څومره غټ دی که نه د خپل غټوالي د وجې نه د خپل د دې فلویډ فیلډ سیک د دې د وجې نه دا څه کوي دا نور میټیریل چې کوم نیوکلیس دی مایټوکانډریا وغیره نور سایټوپلازم کې سایټوسول دی دا کوم طرف ته پوش کوي دا زموږ سره بهر طرف ته پوش کوي چې سیل څه شي دا ټرجټ شي ٹھیک شو ټرجټ دا انشاءالله روان لیکچر کې یا په بل لیکچر کې چې دا موږ به ټرجټ وایو په هغې باندې هلته پوه شئ دغه شانتې دویم فنکشن د دې دی many organisms take in material from outside in the form of food vacuole بعضی ارګانیزم داسې دي چې هغه فوډ ویکیول انټر کوي او د هغې نه هغوی ته خوراک میلاویږي نو څه فنکشن به داسې ولیکو چې provide food in the form of food vacuole for many organisms صحیح شو for many organisms حاجی دریم فنکشن د دې دی چې unicellular organism use contractile vacuole for the excretion of waste بعضې زموږ سره داسې unicellular organisms دي چې په هغې کې ګلجي باډي نه وي نو هغه په دغه بیس باندې دوی څه استعمالوي ویکیول استعمالوي د excretion of waste لپاره نو دا بل رول لري شو excretion of waste ٹھیک شو نو دا زموږ سره و چې ویکیول څه ته وایي نو ویکیول یو پیره ریوایز کوو دوباره ویکیول بیسیکلی فلویډ ویکیول چې دی فلویډ فیلډ سیک باونډډ by a single membrane organelle called a vacuole vacuole څنګه څه تاسو وکړي چې what is vacuole نو vacuole زموږ سره سره fluid filled sac ته مطلب سیک وایي بوجۍ ته او فلویډ خو موږ دغه کم واټري سبسټانس چې په دې کې پراته وي هغې ته موږ فلویډ وایو دغه شانتې فیلډ وایي ډکه شوي ده که نه نو یو بوجۍ چې هغه ډکه شوي د فلویډ نه صحیح ده او باونډ شوي په څه باندې په سنګل ممبرین نو دغه ارګانیل ته موږ څه وایو ویکیول وایو اوکې دغه شانتې موږ په پلان او انیمل سیل خبره وکړه چې مطلب مقصد مې دا و چې تاسو د دې دا پوزیشن واضح شي چې دا په سیل کې به کوم ځای کې پریزنټ وي نو په پلانټ سیل کې دا داسې دغه پام کې وي مطلب یونټ یو دلته یوډا ځای په ځای باندې پراته یو دغه شان په پلانټ سیل کې دا زموږ سره بلکل په سنټر کې او یو لارج ویکیول صحیح نه ټونوپلاسټ چې دی دا زموږ سره ممبرین باونډ ویکیول از کالډ ټونوپلاسټ هر هغه ممبرین چې هغه ټونوپلاسټ
کې هغه سوري ویکیول چې دی هغه باوند کړی نو هغه ته موږ ټونوپلاست وایو. فلویډ اوس دا فلویډ د څه نه جوړلی دا د واټر نه سالټ نه منرل نه اینډ ادر میټیریلز نه. ټیک شو. دغه شانتي فنکشن د دې دی اټ پوشز other material towards the cell wall دا cell wall طرف ته نور materials چې دا پوش کوي. دغه شانتي د هغې په وجه باندې سیل څه شي ټرجټ شي. دا دویم فنکشن د دې دی چې فوډ پرووایډ کوي in the form of food vacuole to many organisms. صحیح ده. هغه ته بیا انټر کېږي د هغې نه ځان خوراک اخلي. دغه شانتي excretion of waste چې دی هغه هم vacuole کوي. نو دا نننی لیکچر خیر لایسوسوم چې دی هغه هم په دې کې ډسکس کول وړوکی غوندې کې ټاپک دی ځان پې پوه کوئ. لایسوسوم چې لایسوسوم څه ته وایي. لایسوسوم دې کې بالکل سمپلی خبرې پکې ډېرې دي خو چونکې دې ته بل نوم چې دی دلته موږ بالکل شارټ وایو ځکه چې په بک کې هم شارټ ورکړلی 9 په لیول باندې او ډېر کم یې ورکړلی. ټیک ده. دې ته بل نوم وایي سوسایډ بیګز. سوسایډ څه ته وایي؟ شاباش. سوسایډ چې دا دغه کم خودکش کېږي نه نو په سیل کې دا ایز خودکش کار کوي. ټیک شو. مطلب سیل چې دی د هغې کوم داسې سیلونه وي په هغې داسې ارګانیلز وي چې هغه ورن آوټ شوي مطلب ختم شوي نو دا هغه انټر کړي او ختمېږي. ټیک شو. نو دا ایز ا سوسایډ بیګ کار کوي. صحیح ده. دغه شانتي دا زموږ سره څه دی په پوینټس پام کې به ولیکم چې لایسوسوم زموږ سره ټینی سنګل ممبرین باونډډ ارګانیل. ټیک شو. ټینی ممبرین single membrane bounded organelle دی. صحیح شو. لایسوسوم contain the strong digestive enzyme. په دې کې لایسوسوم کې زموږ سره strong digestive enzyme وي. strong digestive enzymes وي په دې کې. اوکې. strong digestive enzymes وي پکې او دغه strong digestive enzymes چې دي دا زموږ سره about 40 وي. 40 مختلف قسمه انزایم په دې کې مونږ کېږي. دا فار ایگزامپل داسې زموږ سره لایسوسوم وي د ممبرین چې وي دا سنګل وي. یاد به ساتئ ښه سنګل ممبرین وي او په دې کې ډفرنټ پروټین انزایم شو زموږ سره دغه شانتي کاربوهایډریټ انزایم شو نور ډفرنټ انزایم چې دی په دې کې ان د فارم اف کرسټل غوندې کې پراته وي. صحیح ده. داسې د بس داسې انزایم نړۍ سره ډکه سیک وي. صحیح شو. ډک سیک وي. نو دا زموږ سره لایسوسوم دی. خالي they break down the food and waste within the cell. اوس چې په سیل کې کم زموږ سره ویسټ سي ما څنګه تاسو ته معلومه وي ایز ا سوسایډ بیګ کار کوي که نه. کم ورن آوټ سیلز دي په باډي کې دا څه کوي دا هغه ختموي. صحیح شو. ویسټ مټیریل شو. ویسټ مټیریل اینډ فوډ کم خوراک چې سیل ته راشي پیګوسایټاسس به شي نو هغه څه کوي بیا دا یې بریک ډاون دا کوي. صحیح شو. break down. During its function, a lysosome fuses with vacuole that contain the material and its enzyme break down the cell. دا اوس د دې هغه پروسس چې دی هغه ډېر اوږد دی چونکې په دې لیول باندې تاسو صرف دا یاد کړئ چې د دې په فنکشن کې دا راځي که نه لایسوسوم فنکشن څه دی. څوک تپوس وکړي لایسوسوم چې دی د دې فنکشن دا دی چې دا په سیل کې چې کوم فوډ راشي نو دا داسې کار وکړي دا د کوم ویکیول چې موږ به راووي که نه دا د ویکیول سره پیوز شي او دغه خوراک چې دی دا ډایجست کړي نو به ډایجیشن کې هیلپ کوي. صحیح شو. نو دا و لایسوسوم سمپلی. امید ده چې تاسو په دې پوه شوي یئ. دوباره یو پیر ریوایز کوئ. لایسوسوم چې دی دا زموږ سره ټینی سنګل ممبرین باونډډ ارګانیل دی. دا شان سترانګ ډایجسټو انزایم دی او اباوټ 40 دا انزایم چې دی زموږ سره په لایسوسوم کې موجود دی. دا شان ویسټ میټیریل اینډ فوډ چې دی د هغې بریک ډاون کوي او ډایجیشن کې مینلی هیلپ کوي. ټیک شو. نو دا و نننی لیکچر. که تر اوسه پورې چا زموږ چینل نه سبسکرایب کړی پلیز چینل ورسره سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن ورسره پریس کړئ چې تاسو ته د روان نورو لیکچرو چې دی هغه نوټیفیکیشن راځي. ټیک شو. تھینک یو سو مچ.